افغان ځواکونو ته د شپنی عملیاتو د ورسپارلو د پریکړه لیک لاسلیک کېدل. د امریکا له لوري د سولې د خبراتو د سیاست په برخه کې د طالبانو د پخواني رژیم د یو لوړ رتبه کس اندېښنې. او په افغانستان کې د ناټو او وسلوالو طالبانو ترمنځ د جګړې د تودوالي راپورونه. د لوی خدای په نامه د سلام په وړاندې کولو سره له افغان نیوز څخه د افغانستان سیمې او نړۍ مهم خبرونو ته ښه راغلئ. وایند رحیم الله سمیم. شپنی عملیات له بهرنیو ځواکونو څخه افغان امنیتي ځواکونو ته وسپارل شول. د یو پریکړلیک پر بنسټ د ناتو تړون د قمندان جنرال جان آلن او د هیواد دفاع وزیر جنرال عبدالرحیم وردک ترمنځ لاسلیک شو. نور به بهرني ځواکونه د افغان وګړو کورونه نه تلاش کوي او همدارس به د سو وسلوالو مخالفینو د پلټنې عملیات هم افغان امنیتي ځواکونه پر مخ وړي. دا په داسې حال کې ده چې د شپنیو عملیاتو افغاني کېدل د امریکا او افغانستان د ستراتیژیک تړون لپاره یو خنډ و چې دواړو هیوادونو ترمنځ پرې ناندرۍ وهل کېدې. لکه څنګه چې افغانستان ته د بهرنیو ځواکونو له راتګ سره د ناټو او افغان حکومت ترمنځ د تراګرو سره د مبارزې په موخه د شپنۍ عملیاتو د ترسره کولو پریکړه لیک لاسلیک شو چې له هغې مودې څخه په دې کړنې سره زیات شمیر ملکي وګړي زیانمن شو. چې راوروسته افغان ولسمشر حامد کرزي ټینګار وکړ له امریکا سره به هغه مهال ستراتیژیک تړون لاسلیک کړي چې هغوی د افغان وګړو حقونو ته د درناوي لپاره په کورونو چاپي او شپنۍ تلاشۍ بندې کړي. چې له دې سره د هیواد د دفاع وزیر جنرال عبدالرحیم وردګ او د ناټو عمومي قمندان جنرال جان آلن ترمنځ یاد تړون نن لاسلیک شو. امضای این سند مهم یک ګام اساسی دیگر در راستای تثبیت و تحکیم حاکمیت ملی جمهوری اسلامی افغانستان محسوب میگردد. جمهوری اسلامی افغانستان با صرف مسعی پراگیر و پیهم چندین ساله و یکی از اهداف بزرگ ملی خیش که خواست مردم افغانستان است نایل می آید و با تحقق این هدف یکی از مهمترین توصیه های دیگر لوی جرگه تاریخی عنعنوی ماه عقرب سال گذشته در مورد انتقال عملیات های خاص از نیروهای امریکایی مستقر در افغانستان و نیروهای امنیتی افغانستان به منصه اجرا قرار می گیرد. په همدې حال کې په کابل کې د ناټو عمومي قمندان جنرال جان آلن افغان ځواکونو ته له بهرنیو ځواکونو څخه د امنیتي مسؤلیتونو ورسپارل د افغانستان د پرمختګ لپاره یو اړین ګام وباله او زیاته یې کړه چې دا کار د افغانستان د ملي حاکمیت په موخه ترسره کړی. د یاد پریکړه لیک لاسلیک د افغانستان د حاکمیت لپاره اړین دی. له دې وروسته به ټول عملیات افغان ځواکونه ترسره کړي او بهرني ځواکونه پکې ونډه نه لري او موږ دا کړنه د افغانستان ملي حاکمیت ته په درناوي سره ترسره کړي او افغان ځواکونه اوس دی جوګه دی چې شپنی عملیات تر سره کړی. لابلوري د هیواد دفاع وزیر عبدالرحیم وردک ټینګار کوي چې د افغانستان ځانګړي ځواکونه چې ملي پولیس اردو او امنیت پکې شامل دي کولای شي چې شپنی عملیات د هیواد د اساسي قانون پر رڼا کې په یوازې توګه تر سره کړي. په تیه خاص عملیاتي افغان کې رهبری او مسؤلیت تمام عملیات های خاص را در کشور خواهد داشت می تواند مطابق قانون در صورت لزوم منازل مسکونی را تلاشی نماید و در عین زمان قوای افغان مسئولیت محافظت از تمام اطفال، زنان و محلات حساس فرهنگی را در جریان تمام عملیات‌های خاص بدوش خواهد داشت. آقای وردک هم در ازیاد کړي چې د بهرنیو ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته د شپنی عملیاتو په ورسپارلو سره بعد امریکا او افغانستان ترمنځ ستراتیژیک تړون لاسلیک هم د شیکاګو غونډې وړاندې تر سره شي. د امریکا متحده ایالات نه غواړي چې له وسول طالبانو سره د سولې خبرې بیرلۍ په مخ ولاړې شي. دغه خبرې د سوی عالي شورا یو غړي او د طالبانو د حکومت د امر بالمعروف او نهی عن المنکر مشر مولوي قلم الدین کړي او ویلي دي چې افغان حکومت او وسول طالبان غواړي چې ډېر ژر یوې پایلې ته ورسیږي خو د جګړې لوبغاړي نه غواړي څو دا خبرې بیرلۍ شي. قلم الدین امریکا د سولې په لړۍ کې دروغجنه وبلله. مولوی قلم الدین چې د سولې عالي شورا غړی دی او د طالبانو د واکمنۍ پر مهال د امر بالمعروف او نهی عن المنکر مشري په غاړه وا زیاتوي په افغانستان کې د جګړې اصلي لوبغاړي چې مشري د امریکا په غاړه ده نه غواړي چې له وسلوالو طالبانو سره د سولې خبرې اترې وي پایلې ته ورسیږي. ښاغلی قلم الدین دا هم ویلي چې د ولسمشر کرزي حکومت او طالبان ډېر ژر غواړي چې د سولې خبرې اترې یو مثبتې پایلې ته ورسیږي خو امریکا د سولې په لړۍ کې خنډ جوړوي. لوبغاړي د دې مسلې چې څوک دي دا د سپټ خلک نه دي چې زه
متر المد نه ډیر روښانه دي امریکایان دي پاکستانیان دي ګاونډیان دي انګریزان دي اصلي په مسله کې دوی ښکیل خلک دي او په افغانستان کې دننه دلته اوسیږي پراته خلک دي او ډیر دا مسله په دوی پورې اړه لري که دوی په صادقانه قدم واخلي دروغ ونه وایي زما په عقیده باندې ډیر زر د صلح دروازه خلاصیږي بالکل خپله مې عقیده دا ده چې دروغ وایي او صادقانه قدم نه اخلي دی همدار زیاتوي چې له ګوانتنامو زندان څخه د 15 کلیدي طالبانو خوشي کیدل به له دغې ډلې سره د سولې د خبرو اترو پیل وي خو امریکا نه غواړي چې دغه زندانیان آزاد کړي د ټینګار کوي چې د همګړۍ د سولې خبرې اترې د وسلوالو طالبانو له لورې ځنډول شوي دي او وسلوال طالبان په دې موخه له هیواد بهر دفتر پرانستل غواړي ځکه هغوی په افغانستان کې خپل مسؤلیت نه احساسوي هغه وخت کې مابین کې یو سین واقع وي یو دریاب واقع وي هغې خواته یو جانبی دی خواته بل جانبی نو تر څو پورې چې پول پیدا نشي دغه جانب لغه جانب سره نشي یو ځای کېدلی هغه پول چې ده هغه هم دغه خارج قواوې دي چې مشکل یې په افغانستان کې جوړ کړی مشکل یې په منطقه کې جوړ کړی مشکل یې په افغانانو کې جوړ کړی باید طالبانو نظر داده بداوي چې یوارې له هغو سره مسله حل شي تر څو هغه پول شي د دغه سیند دپاره چې په دې باندې هغه دروازه د مذاکراتو خلاص شي چې هغه بین الافغاني شي په همدې حال کې ښاغلی قلم الدین ټینګار کوي چې د سولې علي شورا د مشر د ټاکلو لپاره په دغه شورا کې یو لړ ستونزې موجودې دي نوموړی زیاتوي چې د شورا یو شمیر غړیو د برهان الدین رباني زوی سلاودین رباني د مشر ټاکل کېدو غوښتونکي دي خو یو شمیر نور بیا د ښاغلي رباني عمر کم ګڼي او مخالفت ورسره ښیي یو تعداد آزاد شورا په دې نظر دي که یو څوک سپینګیری که هغه هر څوک وي که هغه پیر صاحب وي که هغه حضرت صاحب وي که هغه استاد شهرانی وي که بل څوک وي ډېر سپینګیري خلک شته که سپینګیري خلک د دې شورا رئیس مقرر شي یا خو په دا شورا کې خپله د شورا اعضا ډېر غټغټ خلک دي نو دا به لږ ښه وي دا په داسې حال کې ده چې له وسلوالو طالبانو سره د یو کال را په دې خوا د سولې خبرې اترې روانې دي خو تر اوسه یې کومې مثبتې پایلې نه دي معلومې او د سولې علي شورا هم په دې موخه جوړه شوې چې کړنې هم لاسته راوړنې نه لري د افغانستان حکومت په قطر کې وسوال طالبانو ته دفتر په پرانستلو د غهیواد چارواکو سره یو هوکړې ته رسیدلی او تمه کیږي چې په نږدې راتلونکي کې به د قطر د بهرنیو چارو وزیر د هوکړې د لاستیک په موخه کابل ته راستون شي د بهرنیو چارو وزارت وایي ټینګار کوي چې افغان حکومت له وسوال طالبانو سره د مستقیمو خبرو اترو غوښتونکی دی او د سولې خبرې به له دغې ډلې سره د ټلیفوني اړیکو له لارې ترسره کیږي وروسته له هغې چې وسلوالو طالبانو د خبر پاڼې په خپرولو سره د امریکا متحده ایالاتونو سره خبرې وځنډولې د هیواد د بهرنیو چارو وزیر د قطر له چارواکو سره د افغانانو تر مشرۍ لاندې د سولې خبرو اترو په اړه د دغه هیواد پلازمېنې دوحې ته ستون شو او د یاد هیواد له چارواکو سره یې په دې اړه خبرې اترې وکړې په همدې حال کې د بهرنیو چارو وزارت ویان جانان موسازی وایي په دې سفر کې په کابل کې د قطر سفارت او له وسلوالو طالبانو سره د خبرو اترو په اړه دواړه خواوې د دغه هیواد په پلازمېنې دوحې کې پرېکړې ته رسېدلې دي او په راتلونکي کې به د یاد هیواد د بهرنیو چارو وزیر په دې موخه کابل ته ستون شي موافقه وشوه چې د افغانستان د دولت تر مشرۍ لاندې او د افغانستان په مالکیت باندې د سولې د پروسې د پرمختګ لپاره دی په دوحه کې د طالبانو او د افغانستان د دولت او د خلکو د نورو مسله مخالفینو لپاره د مذاکراتو ترسره کولو یو دفتر پرانستل شي په همدې حال کې وسوال طالبانو په وار وار دا ټینګار کړی چې له افغان حکومت سره سوله نه کوي او دا حکومت په رسمیت هم نه پیژني خو جانان موسازی زیاتوي چې د سولې خبرې اترې له دغې ډلې سره د اړیکو له لورې پر مخ بیول کیږي پر اساس تماشایی که وجود داره و بر اساس علاقمندی که در سطح رهبری طالبان و دیگر گروه های مسلح مخالف دولت افغانستان برای دریافت یک رای حل سیاسی برای جنگ 30 ساله افغانستان وجود داره مطرح شده لابلوری د بهرنیو چارو وزارت ویان ټینګار کوي چې افغان حکومت له امریکا سره د ستراتیژیک تړون په اړه کوم مهالویش هم نه دی ټاکلی دا په داسې حال کې ده چې افغان ولسمشر حامد کرزي ویلي به چې د شیکاګو له ناستې به وړاندې له دغه هیواد سره ستراتیژیک تړون لاسلیک کړي چارچوب زمانی مشخصه برای حل و فصل مسائل مربوط به مذاکرات افغانستان با ایالات متحده امریکا روی
امضای قرارداد همکاری های استراتژیک که درش مدت تعیین نکردیم. دا یادولو دا چې د سولې علي شورا د مشر برهان الدین رباني له وشل کې دورسته دغه لړۍ پر مخ نه ده تللې او یو شمېر شون کې پدې اندي چې د سولې خبرې د ولسمشر کرزي حکومت د روښانه سیاست نه لرلو له امله کومې پایلې ته نه دي رسیدلې. په افغانستان کې د ناټو عمومي قومندان له خبرداري وروسته چې ویلي وو د روان کال په اوږدو کې به د افغانستان په ختیځ کې سختې نښتې رامنځته شي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي ټینګار کوي چې باید افغان حکومت د دې نښتو په وړاندې کلکه مبارزه او همدارز د ملکي وګړو ژوند ته پاملرنه وکړي. له بل لوري وسلوال طالبانو خبرداری ورکړی چې ناټو پر ضد به یې عملیات زیات کړي او همدارز په دوی هم د ملکیانو مرجولو ته خاصه پاملرنه وکړي. په افغانستان کې ناټو او د امریکایي ځواکونو می قومندان دا پړه کوي چې د افغان حکومت وسوال مخالفینو د هیواد په ختیځ کې خپلې جګړې ته تمرکز ورکړی او ټینګار کړی چې د افغانستان ختیځ و پر روان کال کې و خونړۍ جګړه تجربه کړي. ما وړاندوینه وکړه چې د افغانستان په ختیځ کې به د روان کال په اوږدو کې سختو نښتو سره مخ شو. په داسې حال کې چې امریکا په افغانستان کې خپل پوځیان کموي، خو د دغه هیواد په ختیځ کې به د نړیوال محاربوي ځواک څخه کار واخیستل شي. له دې سره د ولس جرګې یو شمېر غړي د ناټو ځواکونو وسواله طالبانو ترمنځ ملکي وګړو په وژنه اندېښنه وښوده او وویل چې باید د شپې عملیات داسې ترسره شي چې ملکي خلکو ته زیان او مرګ ژوبله پېښه نه شي. دوی همداراز د وسوالو مخالفینو غواړي چې د ملکي خلکو ژوند ته دې پاملرنه وکړي. طبیعت جوی کشور رو به گرمی میگره، طبیعتا دشمن در صدتی خواهد بود که فعالیت های نظامی خود، فعالیت های محاربهی خود بیشتر بسازه. مردم بی‌دفاعی ما چی در شرق هستند، چی در جنوب هستند، چی در شمال هستند، هیچ گونه دفاعی از خود ندارند، فقیر هستند، عقب مانده هستند، بیچاره هستند، متهم هستند به اینی گپا و ایجه دهی قسمت و بسیار آسیب مردم ما میبینه و نامیا زیاد میشه. پا هم دیال که دا وسوال طالبان ویند دوی تلفونی اڑی که پترس که افغان نیوز تا ویل چه دا زنگرد و پروگرامون لمخی با دا هیواد پر طول سیمو که ناتوز وکنو پر زید بریدو نپیل کردی. زبیح الله مجاهد هم دارا زیاد اکڑا چه ملا محمد عمر ترخپل مشری لاندی طول و کسانو تا مر کردی چه هم وگرد تا مرجوبلا وانردوی. لکه څنګه چې په جګړه کې د ملکی وګړو وژنه رامنځته کیږي، خو طالبان به د ملکی خلکو د وژنې په موخه کوټلي ګامونه واخلي. ملا محمد عمر د خپلې مشرۍ لاندې کسانو ته امر کړی څو د ملکیانو وژنې ته پاملرنه وکړي او که هر طالب په قصدي توګه کوم ملکی کس وواژه موږ به جزا ورکړو. دا په داسې حال کې دا راپورونه وایي چې په دې وروستۍ کې وسوال طالبان له پاکستانه د افغانستان، نورستان، کونړ او ننګرهار ته دننه شوي تر څو د ناټو ځواکونو په وړاندې خپلو بریدونو ته دوام ورکړي. روسیه په پلان په دغه هیواد کې یو شمېر کمونستان لاریونونه وکړل چې پر بنسټ یې د روسیې حکومت له افغانستانه د ناټو د مهماتو لیک ترانزیت د والګا سیند تر غاړې اجازه ورکوي. لاریون کوونکو د روسیې حکومت دغه اقدام یو ملي خیانت بولي. دا په داسې حال کې ده چې بارني ځواکونه به له 2014 میلادي کال وروسته افغانستان پرېږدي او په پام کې لري چې په زرګونه کانټینر او لیک وسایل مهمات هم بهر کړي. دا یوې هوکړې پر بنسټ له 2014 میلادي کال وروسته به له افغانستان څخه بهرني ځواکونه ووځي او خپل زرګونه کانټینره مهمات او نور وسایل به له دغه هیواد څخه بهر کړي چې د بیرته تګ لپاره د لارې نشتون ناټو، برتانیا او امریکا اندېښنه کړې ده. تېر کال پاکستان پر ناټو هغه اکمالاتي لار وتړله چې د کراچۍ له لارې افغانستان ته د ناټو تړونو مالونه رالېږدول، چې له هغې وروسته ناټو اعلان وکړ څو د پاکستان د بدیل او همداراز له 2014 میلادي کال وروسته به د افغانستان څخه د ناټو د اکمالاتو د لیږد لپاره د شمالي لارو استفاده وکړي او په دې اړه به له روسیې سره سلا شي چې سرتیری او مهمات به د الیانو فکس ښار ته نږدې هوایي ډګر له لارې ولیږدوي. خو دې موضوع د روسیې د کمونستانو اندېښنې راپارولې دي او د پوشکین په چوکې له 1500 څخه زیاتو کسان راټول شوي وه او دغه کړنه د روسیې لپاره بد تاثیر لرونکې وګڼله. د روسیې د کمونېست ګوند مشر زیوګانوف د دغه هیواد یاد اقدام د ناټو له لورې د یاد هیواد د والګا نومې سیمې اشغال وباله او له ملاتړیو څخه یې وغوښتل چې دغه پلان ناکام کړي. له دې اقدام سره به د روسیې په مرکز کې یو خونړۍ پېښه رامنځته شي. له دې سره به روسیه کې د ناټو اډه جوړه شي او تر څنګ به یې دغه هیواد د مخدره توکو په یو ستر ګودام بدل شي.
په همدې حال کې د روسیې په ټولو خارونو کې په دې اړه لاریون تر سره شول. د روسیې کمونیست ګوند غړو د روسیې دغه اقدام یو ملي خیانت وباله او ټینګار یې وکړ چې که داسې وشي نو دغه بندر او ترانزیټي لاره به د مخدره توکو په یو ستر تمځای بدل شي. د روس کوم دریځ چې دی د ډېر سیاسي دریځ دی، دوی غواړي چې واقعا هم امریکا په همدې په منطقه کې راښکیل کړي او داسې یو مشکل سره روبرو شي لکه څنګه چې په کراچۍ کې بدبختانه د پاکستان خلکو بالخصوص ایسای ورته اجازه ورنکړه چې د لوجستیکي موادو کراچۍ د لار راشي. تجهیزات کې فعلا در افغانستان از کشورهای خارجي آورده شده، این نباید از افغانستان خارج ساخته شود، چرا که افغانستان هم تمام هست بود خود که نیروی هوایی، زمینی، تانک ها و تمام وسایل ثقیله که داشتن برای جنگ اونا به نام های مختلف از افغان ها گرفته شده و فعلا هیچ چیز سلاح ثقیله بسیار قوی به دست افغان ها وجود نداره. اگر خارجی ها نیروهای ناتو تجهیزات خود که به افغانستان آوردن، ما فکر میکنم اگر از اینجا خارج کنن این ختم جنگ در افغانستان نیست. در روسیه د بهرنی چارو وزیر سرگی لاروف د تیر پنجشنبه پور از ویلی و کچیر روسیان ناتو تا په دې سیمه کې د ترانزیت اجازه ورکړي، د قوانینو سره سم به د دغه هیواد د ګمرکي څارنې لاندې وي او د ناتو هیڅ یو پوځي او ملکي پرسونل به شتون ونه لري. په همدې حال کې د اولولیانوفکس ښار والی موروزونوف د پنجشنبه پور از دغه ښار اوسیدونکو ته د اندېښنې لرې کولو په موخه وویل چې دغه ښار به هیڅ وخت د ناتو ځواکونو تمځای ونه ګرځي. نوموړي په خپله وینا کې دا هم وویل چې له دې سیمې به یوازې ملکي الوتکې د ناتو مالونه ولېږدوي. د المان زرګون اوسیدونکو په افغانستان کې ناټو تړون د ماموریت او جګړې په اعتراض د دوام سره دغه هیواد له شلو څخه زیاتو ښارونو کې لاریون وکړل. په همدې حال کې په برلین کې د امریکا سفارت د ودانۍ مخې ته هم سلګونه کسان په منځنۍ آسیا کې د امریکا د سیاست په اړه لاریون وکړ. دغه ورځ لاریون کوونکو په نړۍ کې د اټومي وسلو د زیاتوالي په موخه اندېښنه وښوده او په امریکا کې یې د سیاسي زندانیانو د خپلواکۍ غوښتنه وکړه. د افغانستان اساسي قانون په ښکاره توګه د ولسمشر کرزي د حکومت له لوري تر پښو لاندې کیږي. په همدې حال کې د مشرانو جرګې یو شمېر غړي د دې مطلب په څرګندولو سره زیاتوي چې وضع شوي قوانین په سمه توګه نه پلي کیږي، خو د مشرانو جرګې غړي له فساد سره د مبارزې اداره چې مشري د عزیز الله الدین په غاړه ده په دولتي ادارو کې د فساد پر پراختیا تورنوي. د مشرانو جرګې یو شمېر غړي وایي چې د ولسمشرۍ ماڼۍ په ګډون دولتي ادارې قانون تر پښو لاندې کوي او په ښکاره توګه غیر قانوني کړنې ترسره کوي. د دوی په وینا لکه څنګه چې د هیواد وګړي قانون پلي کول غواړي، هغه شان نه پلی کیږي. دوی ټینګار کوي چې قوانین باید په سمه توګه عملي شي. پس قانون اینجا چی میکنه؟ افرادیست که قانون رعایت نمیشه، تطبیق نمیشه، این مشکل در بدنی نظام وجود داره. ملی مدافع وطنان نظر نستا، شخصی مدافع وطنی که آقا دری وارا پوهایی، آقا که ملیس وارا دا، او که قضایا کوه دا، او کجرای کو دا ټول د پیسو کو جمع کولو شروع کړل. قانون خو به جوړ سي او قانون اساسي قانون هم شته، عمل به څوک پرې کوي؟ عمل خو نشته په دې ملک کې، عمل نشته په قانون باندې. په همدې حال کې دوی په دولتي ادارو کې د فساد له امله اندېښنه او خود او خبرداری ورکړ چې که افغان حکومت په دې برخه کې جدي پاملرنه ونه کړي، ستونزې به راولاړې شي. د بل لوري مشرانو جرګې غړو په اداري فساد کې د دغه ادارې مشر عزیز الله الدین او یو شمېر نور دولتي چارواکي تورن کړل. کمیسیون چیه؟ سالانه چقدر بودجه مصرف میشه؟ امینا بفرمایند چند ماده قانون تعالی اینا رعایت کردن و جامعه افغانستان، حکومت افغانستان این تطبیق شده. مسئولینی که قانون مد نظر طرح میکنن، پاس میکنن، اونا که خود این مسائل مد نظر نداشته باشن، دیگر این حکومت بی‌پروایی است، در این حکومت ارج و مرج هست، در این حکومت حکومت است که میگه دو سال دیگه مونده، هر چی که از دستت نه صرف نکو، برو پشت کارت میری بیاد دیگه، باز دیگه در دیگه دورات تو وزیرم شده نمیتونی. دا په داسې حال کې دا چې په دې وروستیو کې یو سروې خپره شوه او دا یې په ډاګه کړه چې افغانستان په نړۍ کې د اداري فساد سره په مبارزه کې پاتې راغلی او دویم مقام لري او د فساد په اړه په دې هیواد کې په کلکه مبارزه نه ده شوې. په افغانستان کې د مخدره توکو کار او بار د 1390 لمریز کال پرتله په 1390 لمریز کال کې 40% زیات شوی دی. د مخدره توکو پر وړاندې د عدلي او قضایي ادارې مرکز ویان احمد خالد محد دې مطلب ته په اشاره سره زیاتوي،
په 1290 مریض کال په ټول هیواد کې 811 کسان د نشیتو کو پتور نیول شو دي. له بلوري د مخدره مواد پر وړاندې څارنوالۍ مشر یار محمد حسین خیل وای چې یو شمېر دولتي چارواکي هم د نشیتو د قاچاق پتور نیول شو دي. د نشې توکو سره د مبارزې عدلي او قضایي مرکز وایي چې د مخدره موادو کاروبار د 1290 مریض کال په پرتله په 1290 مریض کال کې 40% زیات شوی دی. د دغه مرکز ویاند احمد خالد موحد په وی خبري ناسه کې وویل چې تر دې دمه په دې برخه کې 615 دیش د قاچاق پیښې ثبت کړي چې ټوټال یې په یادو پیښو کې 811 تنه نیولي. د نوموړي په وینا دغه کسان د هلمند او کابل ولایتونو اوسیدونکي دي او همداراز ویل کېږي چې په تېر کال کې 300 کسان د مخدره موادو په تور نیول شوي او نشه یي توکي ضبط شوي دي. در جمع آنها به تعداد 2 نفر موظفین خدمات عامه، قماندان امنی ولسوالی های دشت قلا و دلارام، ولسوالی دلارام و موظفین پولیس، 2 تن ادبای خارجی تبع کشورهای ایران و تاجکستان شامل می باشد. په همدې حال کې د مخدره توکو پر وړاندې د جرمونو او مسکراتو ځانګړې څارنوالۍ ویلي د نیول شویو کسانو له جملې څخه ډېری یې دولتي کارکوونکي دي. دغه اداره همداراز ټینګار کوي چې د نشه یي توکو سره په تړاو یې یو شمېر بهرني اتباع چې پاکستانیان او ایرانیان هم پکې شامل دي نیولي دي. د دې ادارې مشر وایي چې کارکوونکي د مخدره توکو د کاروباریانو د ګواښ لاندې ژوند تېروي. د قسمت 465 قضیه تصمیم خواهی نهایی کردن که 731 نفر محکوم شده و 14 نفر به یوزمه شناخته شدن. به می ترتیب دیوان امنیت از طرف محکمه جمهوری اسلامی افغانستان در قسمت قضایای دریافتی از دو محکمه ابتدایی و استیناف مرکز عدلی و قضایی 618 تن محکوم کردن و قابل یادآوری است که نسبت به سال گذشته قضایا افزایش داشته که حدود 20% افزایش در پیش ما ثبت شده. دا په داسې حال کې چې د مخدره توکو سره د مبارزې په موخه بیلابیل مرکزونه او د نړیوالې ټولنې له لوري بشمیر مرستو سره بیا هم افغانستان اوس په نړۍ کې د نشې توکو په تولید او کرکیله کې دویم مقام لري. درنو کتونکو کورنۍ خبرونه په همدې ځای پاتې وسیزه لې ویلاندې د مې ورسته به بهرنی خبرونه په نیوز باکس کې وګورئ.